اوس د زد په اخیری حد یې ولاړه اوس د زد په اخیری حد یې ولاړه بیا به نه کوي زدونه چې زه مړ شم او ته زما زه خو ستا یمه دلبرې ته زما شه زه خو ستا یمه دلبرې بیا به وغوړې لاسونه چې زه مړ شم او غوسه کېږي چې په سترګو دې اوس لګم نظام صاحب غوسه کېږي چې په سترګو دې اوس لګم بیا به غواړې دیدنونه چې زه مړ شم او ستاسې نه کې زړه زما مستي ونه کړه بیا به تل وهي غوږونه چې زه مړ شم او سنگ برد جواب سوزیگم خبوهی بیا به واخلی سره ورونه چې زه مړ شم درمن مومن په دې باندې پوهېږم بیا به وکړي ارمانونه چې زه مړ شم په وختونو کې مزه نشته کسم دی بې غمونه یو لحظه نشته کسم دی هر ارمان مې د تاوان سره مخ کېږي د ګټلو تجربه نشته کسم دی او ځکه ګرځم ریښې ګریوان په غاړه د ګنډلو لا موقع نشته کسم دی که مې خپل حق باندې وژنې ستا مرضي ده ما تا سره لانجه نشته قسم دی او چې مې درد د پرهرون نه جدا کړي چې مې درد د پرهرون نه جدا کړي داسې سور داسې نغمه نشته قسم دی او په تېر شوي ژوند کې دومره رامعلوم شو د پیسو غوندې رشته نشته قسم دی او چې دردمند مومن د ښکلو نه که لاړ شي نه یې دومره حوصله نشته قسم دی په وختونو کې مزه نشته قسم دی بې غمونه یو لحظه نشته قسم دی وخته تصویرونه مې سنبال ساته او پټ پکې زما د زړګي حال ساته او دومره خو په سپک نظر راګوره ما سره د تېر وختونو خیال ساته او دوه ورځې ژوندون دی نفرت نه که نه زړه د محبت نه مالامال ساته او چرته چې کینی چرته مجلس کوي ځان سره د ښو خلکو مثال ساته او نادان صاحب و نوره دي جانانه خپله خوښه ده زلې باندې تور درنجو خال ساته او نښې د دردمن مومن راټولې کړه زړه پورې نږدې د سوري مال ساته وخته تصویرونه مې سنبال ساته پټ پکې زما د زړګي حال ساته په ډېر مینه